السلام علیکم مینوالو انټلی لوجیکس ته په خیر راغلی. دی سیریز کې مونږ په فلټر او فایر بیس باندې خبرو کوو. مونږ یو کمپلیټ ټوډو ایپ جوړو. په دې کې به فایر بیس اوت مطلب فایر بیس اوتھنټیکیشن به وي او فایر بیس ریئل ټایم ډیټا بیس باندې مونږ کار کوو. فایر بیس اوتھنټیکیشن کې مونږ یوزر سائن اپ او لاگ ان کوو او په ریئل ټایم ډیټا بیس کې به هغه ټاسک سٹور کوو پلس هغه اپڈیٹ ڈیلیٹ او ریٹریو کو وہ ہوں دا ریئل ٹائم ڈیٹا بیس نا نو زو دا ایپ فلو گرو چی دا ایپ فلو سنگ دا ایپ چی مونگا لانچ کو نو مونگ تا بٹول نا پینا دا لاغ ان سکرین رازی اچھا لاغ ان سکرین نا کار کول نمخ کی بونگا زو ریجسٹر ناو تا او پہلے وہ یوزر ریجسٹر کو رجسٹر ناو جیسے کلک کما نو زبا دی سکرین ترہ شما دے زکے وزیو نوی یوزر رجسٹر کما او پا دی کیونگا مکمل دغم کڑے دے لیٹ سپوز کدا پاسورڈ غلط فی او دے سائن اپ کما نو پاسورڈز ڈو ناٹ میچ دغا شان دے کدے کسے ایم ٹی بی ناغم گا ٹول چک کری دی البتہ پاسورڈ ما ٹک ورکو دا جزو سائن اپ کما دے سر با دا ان ڈائلوگ پروگریس ڈائلوگ برائشی خدا زون دا جوڑ شو دا سکسس میسج را لو gmail.com دے سر با لاغ ان شو دا لاغ ان سکرین پس ہوں گا دا ٹاسک لسٹ سکرین تا رائشو حضر ساتھ ماتا ہوئیش دے کے ٹاسک نشتا دے زنوں گا پروفائل سکرین تتلیشو اور دے زنوں گا لاغ آؤٹ کو لیشو اور دے زنوں گا بوں گا یو نوے ٹاسک ایڈ کو لیٹ سپوز اسے پدی کلی کم اچھے لن فلٹر اور دا ما سیف کو نو دے سر بزوں گا دا ٹاسک سیف شی لکا بیک رائش ہما نمو سر یو ٹاس تے لن فلٹر داوز ڈیلیٹ کولے بشم او اپ ڈیٹ کولے ہم شما دا شان تے دا ہم گو دویم ٹاسک ایڈ کو نمو سر دو ٹاس تی اس کا زگوارا ما چی دا فوٹو شاپ زدے زنین ڈیلیٹ کوم دے وانی با کلک کما کنفرمیشن ڈائلوگ برای چی are you sure to delete کزیم اچھے نانو سب نکی گی او چھے زویم yes نو دا ٹاسک پر ڈیلیٹ ہوئی چی فائر بیس نام ڈیلیٹ چی او دیزن نام ڈیلیٹ چی داگین پس کزیم اچھے لن فلٹر از اپ ڈیٹ کل وارڈ ما نو دا بس پریس کم او زب اپ ڈیٹ سکرین تر آشما خود دا فلٹر نامخ کے بزیم میرا چی دا لن ڈاٹ اینڈ فلٹر او دا ما اپ ڈیٹ کو مگا واپس را شو دا سکرین تا نمو سر بدا اپڈیٹ شوی لرن ڈاٹ اینڈ فلٹر بلا خبر دار ہے چی دا ریکارڈنگز ہونگا پا کلاس روم کی کردی نو کچھ چھوٹا موٹا گلتی نو آگے دا پارا بخنا وارڈا ما نو رازو او سٹارٹ اخلو